ا عجیبا بچلا چلله یو شاعر وچه مور پچم کې شمل غواړي او لورې د لارې میلمانه راګر زوینه د پاکستان ټکستايل انډستري یعنی د ټکو د تارونو صنعت په ټوله دنیا کې ډېر لوړ مقام لري ولې د ناترس حاکمانو د لاسه دغه صنعت د تباہي سره مخ ته مزدوران د یو وخت په ډوډۍ پورې هريان دي او حاکمان په شل شلک روپۍ یو جوړ جامې اخلي د احسان اقاني رپورت او ددها لکسر بهوم دخپل جامو جوړو دوم رغم نه لکه څومره چې د کرایم منیسټر خطاب حاصلون کې یوسف رضا ګیلانی د قیمتي کوټونو او نوې نوې جامو اغستلو شوق لري ویل کیږي چې وزیر اعظم او د کابینه نور غړي یو یو کوټ په لکونو روپو اخلي د یو خار قوم په تښ خزانه دا مزه صرف د پاکستان حاکمان کولې شي बदमती कोटनों के आखिर दा से खास खबर अदा किमत ये दखुन रुपोण ज्यादातें सर ख़ास बात कोई भी नहीं होती ऐसी उसमें क्वालिटी यही है सिर्फ ये है कि एक वजी अजम वहाँ गया है उसने क्योंकि उसका अपना बैसा नहीं है कि वो उस पर खर्च करें जो भी लोग जो भी हु या कोई भी है ठीक है तो उसकी अपनी कमाई नहीं है उसकी हलाल की कमाई नहीं वो हमारे की वो है वो खून पसीना गया हुआ होता तो उसे चीज़ की परवाह नहीं है वो रुपए की है या दो करोड़ रुपए की है कोई खास बात नहीं सिर्फ ये यह। यहाँ वो खरीदेंगे तो उन्हें मज़ा नहीं आता ना आसानी से खरीदी आसानी से लूटी हुई दौलत आसानी से खर्च हो जाती है इसमें क्वालिटी डिफरेंस होता है सिर्फ मेगा डिफरेंस ये होता है कि उसके कपड़े की क्वालिटी थोड़ी सी बेहतर होती है द आम उलस को बाजार के हम सौदा तमला خداده هم اولس منتخب مشران په لکونو روپي تاش پجامو جوړو او پيزارونو لګوي انہوں نے پہلے بتایا تھا 300 روپیا پھر انہوں نے کہا جب ہم نے بات شروع کی نے کہا کچھ میں نے کہا کم کرو انہوں نے کہا چلو 250 دے دیں پر 200 میں بات طے ہو گئی اج مہنگائی بہت بہت ہو گئی ہے ہماری جو نه وزیر خزانه او جب انڈیا میں گئی تھی تو اس کو جن پر پرس خالی جو نه 2.5 لاکھ روپے کا تھا چي تیل گراني شي مطلب زمنگرااني گراني شي نورستانه ڈالر ګرځي په غېبنده پر سم لنده باندې اثر پرې وځي ولیکي چې د پاکستان جوړې جامې په ټوله دنیا کې د خپل معیار دफार مشهور دي ولیدار از هیڅ چا ته معلوم نه ده چې زمنګ مشرانو ته د ملکی سيزون په استعمال ځان ونه بدخکاري سر راته هي چې جتنی ښه کوالټي پاکستان کې هه उससे अच्छी दुनिया में कहीं नहीं है आप दुनिया में कहीं जाएंगे तो सबसे बेहतरीन चीज़ आप किसी से मांगेंगे तो वो कहेंगे पाकिस्तान की है लेकिन हमारी बदकिस्मती ये है कि हमारे मुल्क के हमारे अपने लोग जो हैं ख़ास ख़ासतौर तो पर जो हमारे हुक्मरान हैं वो ये चीज़ें हैं यही चीज़ें वहाँ से बाहर से हज़ारों गुना महंगी खरीद के लाते हैं वो तो अस्सी करोड़ के भी ख़रीद लेंगे सोलह करोड़ आवाम का खून चूसा हुआ है उन्होंने तो वो जा कहीं भी ख़रीद लेंगे पैसा खर्च कर लेंगे उनका अपना पैसा थोड़ी है वो तो हमारे कर्जदार हैं د پاکستان دکاندارانو یوسف رزا غیلانی او رحمان ملک په شان شاهی سوداګان کوم کی گاکونو تسترګې پلار دی او هر قسمه رعایت کول ته هم تیار دی وزیر اعظم سید تصد درخواسته کوم چې ته دا یو غریب ملک وزیر اعظم ته 25 لک مانې کوټونه والے اخلي نو مې لندې بازار تر اشه زبرل 500 مانې کوټ درکمه خمزه دار خمز غونتي او که 500 کې دمن بارګیننګ به کو اگې نه مې درته کام اگر وزیر اعظم صدر وګره یې له وګړو کې تر ماري پاسه راګې مې से चीजें खरीदें तो हमारे साथ वो रियायत करें हम उनके साथ रियायत करेंगे चे वजीर अमंग नाले का ना पिनजटयान और सरबदा युवा आर टाइप वर्क को पाते आते बता सो वजीर ल वर्क को अच्छा د وزیر اعظم یوسف رضا ګیلانی دا کتاب چاه یوسف سے صدا قتلوی نوغه خبر شي چې د جیل په زمانه کې د وزیر اعظم سره دومره پیسې نه وي چې هغه د عدالت ته پوره د تګ را تګ چې کم بستې د هغه د خکولو سې تنظیم کړی وي په دې تیر موده کې نو هغه س کاروبار کړو او نوکری بیا هم هغه نن د قابلیت چې پاتیا لک روپۍ باندې درې کوټه نوالي شاید چې دا هم د جمهوریت په خکولاګانو کې یو خکولاوي چې د غریب قوم مالدار مشرانو کپي سملې کوي یا دې سملې نه بهر په سخته ګرمۍ کې هم ځان په کوټ پتلون کې داسره انغخته وي لکه چې پاکستان هم د امریکای په شانتي یخ ملک وی. د حکومت د دې محلونو نه بهر کده ووري و سر نور ور وروي او کده جمع يخي او اغاني د چا ګوتري جوړوي خو اثر یې په دې خلکو زکه نه پريوزي چې د बिजلې بیلې د قومي خزانه نه ادا کیږي او دیو ځانله د لکونو رو پو قيمتي کوټونو مغستې شي کیمرمن ابرار حسین سره احسان حقانی خیبر نیوز اسلام اباد